बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन्ना چې کوم زموږ ټاپک دی دا د انفارمیشن سټوریج ډیوایسز. نو موږ ته وایي چې انفارمیشن موږ ورچولی سټور کولی شو ان د فارم اف انرژي. اوس که تاسو فار ایگزامپل هینډ رایټینګ والی نو هینډ رایټینګ موږ د ډاکومنټ په صورت کې څه کولی شو سټور کولی شو. فونوګرافیک ریکارډینګ شو، میګنیټک ټیپ شو، ډي ان اے، آر ان اے او دغه شانتي اپټیکل ډیوایسز چې کوم دی دا زموږ سره د سټوریج میډیا په طور څه کار کوي. اوس که فرق تاسو الکترونیک ډیټا څه کوئ سټور کوئ نو د هغې دپاره زموږ سره الکتریکل پاور پکار دی چې موږ د دې په مدد سره ډیټا څه کو سټور کو او بیرته دا ډیټا واپس کو ریټریو کو، مطلب دوباره حاصل کو. د جنرل پرپس کمپیوټر یو اهم فنکشن زموږ سره کمپیوټر ډیټا سټوریج دی چې د دې په مدد سره موږ ډیټا څه کولی شو سټور کولی شو. اوس که تاسو ګورئ که تاسو الکترونیک ډیټا والی نو دا زموږ سره لیس سپیس اکوپای کوي ایز کمپیر ټو پیپر ډاکومنټ. که تاسو پیپر ډاکومنټ والی یو غټ بنډل ولاړي او که دا تاسو په کمپیوټر کې سټور کوئ نو لیس سپیس کوي اکوپای کوي. نو زموږ سره د الکترونیک ډیټا سټوریج دوه ټایپس دي. اولی د موږ وایو پرایمري ډیټا سټوریج. نو زموږ سره پرایمري ډیټا سټوریج چې کوم دی دا صحیح سمالر ان سایز په سایز د دې صحیح سمالي. دویم دی چې دا ډیټا ټیمپررلی څه کوي دا سټور کوي. دا یا د کمپیوټر صحیح دا انټرنلی کمپیوټر کې صحیح سیټ اپي او ډیټا ایکسس سپیډ د دې صحیح دا ډېر زیات تیز دی فاسټسټ دی او په دې کې زموږ سره ریم راځي او یا کیچ میموري راځي. دویم دی زموږ سره سیکنډري سټوریج ډیوایسز. نو دا زموږ سره دا سټوریج ډیوایسز چې کوم دي د دې سایز صحیح لارج او چونکه سایز سیوا دی نو لارج کیپیسټي د زیات بس کې سټور کوي. دویمه خبردارا چې دا ډیټا پرمننټلی څه کوي سټور کوي. دا د کمپیوټر کې انټرنل هم کېدای شي ایکسټرنل هم کېدای شي. لکه کمپیوټر کې چې کوم انټرنل هارډ ډیسک دی موږ اخیستی شو، ایکسټرنل هم دا موږ اخیستی شو. فار ایگزامپل یو اس بي تاسو والی اپټیکل ډیسک ډرایو والی. نو زموږ سره د سیکنډري سټوریج ډیوایسز مختلف ټایپس دي. په اول کې زموږ سره اولنی دی اډیو ویډیو کیسټ. دا کیسټ به تاسو لیدلی اډیو کیسټ په ټیپ باندې چلی لګیږي یا ویډیو کیسټ په وی سی آر یا دغه وغیره باندې چلیږي. نو زموږ سره په دې کې سټوریج میډیم سره بیسیکلی زموږ سره میګنیټک ټیپ دی. ٹھیک ده. په دې کې یو پټۍ چلیدلی تور کلرې په هغه بیسیکلی میګنیټک ټیپ دی. نو دغه ټیپ موږ د ارکایوینګ د سټوریج دپاره د کلیکشن او د بیک اپ دپاره څه کوو یوز کوو کومه ډیټا چې په دې کې سټور شوي ده. په دې کې چې کوم دا میګنیټک ټیپ دی دا په یو په شانتي ریل دی په هغې صحیح دا واونډ شوي تاو شوي. د مور پروټیکشن دپاره بیا موږ څه کوو کیسټ سره موږ صحیح استعمالو کاټیجز بیسیکلی زموږ سره دا لایټ پروفي د دې نه لایټ نه پاس کېږي، مطلب پلاسټک دی تور کلر کې. ټیک ده. د دې میګنیټک ټیپ چې کوم دی یو سیټ صحیح دا کوټ شوی په میګنیټک مټیریل باندې او په دې باندې ډیټا یا خو په ریټن په صورت کې یا چې کوم دی دا بیا دغه ریټن صورت کې دا موږ څه کوو مطلب سیکوینشلی په آرډر کې دا موږ څه کوو رایټ کوو لیکو یا څه کوو ریډ کوو. کمپیوټر یې بیرته مطلب ټیپ یې څه کوي بیرته ریډ کوي. اډیو کیسټ چې کوم دی زموږ سره میوزک یا ساؤنډ څه کوي سټور کوي، خو ویډیو کیسټ چې کوم دی زموږ سره څه کوي ساؤنډ پلس ویډیو څه کوي سټور کوي. او د دې ریکارډ د پلی کولو دپاره یا چې کوم دی د اډیو یا د ویډیو د سټور کولو لپاره زموږ سره څه دي دا سپیشل ډیوایسز دي. بل دی زموږ سره هارډ ډیسک. چې زموږ سره هارډ ډیسک نو هارډ ډیسک زموږ سره دی ته هارډ ډیسک ډرایو هم ویلی کېږي. کله کله د موږ ایچ ډي وایو هارډ ډرایو یا ایچ ډي ډي هارډ ډیسک ډرایو. دا زموږ سره ډیټا څه کوي پرمننټلی ډیټا څه کوي سټور کوي یا دا ډیټا څه کوي ریټریو کوي آن ا کمپیوټر. دا کمپیوټر کې صحیح دا فکس وي. ټیک ده. دا دې موږ څه کولی شو ریموو کولی شو. د دې موږ مطلب فار ایگزامپل زموږ سره 500 جی هارډ ډیسک دی نو دا موږ چینج کولی شو 1000 ته مړلی شو. دا زموږ سره سیکنډري سټوریج ډیوایسز دی. په دې کې یو یا دوه پلیټرز لګېدلي او په دې باندې پلیټر باندې چې کوم ډیټا څه کي دا لیکلی کېږي د څه په مدد سره د میګنیټک هیډ. ټیک ده. په دې داسې یو څیز راښکته شوی دا ډیټا څه کوي په دې رایټ کوي او دا ټول هر څه چې کوم دی په دې کې دننه یو کیسینګ یو مطلب کیسي. ټیک ده. داسې کوري چې کوم زموږ سره ایر سیلي او ډیټا هلته څه کېږي سټور کېږي. بل زموږ سره پلاپي. نو پلاپي زموږ سره دا میګنیټک سټوریج میډیم دی او دا یوز کېږي په څه کې په کمپیوټر کې. او دا زموږ سره د څه نه جوړه مطلب دا په څه باندې مشتمل ده په دې کې 10 فلیکسیبل میګنیټک ډیسک دی. 10 دی نری دی فلیکسیبل دی او میګنیټک ډیسک دی چې دا د یو سکویر په شکل کې
دا وګورئ دا بالکل څلور ګوټی ټیک ده او پلاستیک کیری دا په پلاستیک په یو کیس کې صحیح دا مطلب پیک سي کله چې په دې باندې تاسو کوئ ډیټا مطلب ریډ کوئ یا ډیټا څه کوئ مطلب رائټ کوئ نو زموږ سره یو کمپیوټر پکار یو په دې کمپیوټر کې زموږ سره فلاپي ډیسک ډرایو لازمي ټیک ده که دغه فلاپي ډیسک ډرایو نه نو بیا تاسو په مطلب دا تاسو کمپیوټر سره نشئ کنیکټ کولی په کله چې زموږ سره پرسنل کمپیوټینګ به کېدو سټارټ کې چې کله د هر سړي خپل پرسنل کمپیوټر و نو د فلاپي په مدد سره به خلکو یو بل سافټویر ورکول فایل نه به ټرانسفر کول یا به خپل ډیټا څه کول هغه به بیک اپ کوله ټیک ده مطلب دا ډیټا کاپی به څه کوله بیک اپ کول حاصلوله کله چې په دغه زمانه کې زموږ سره هارډ ډرایو سو دا ډېر زیات ایکسپنسیو که تاسو 3 پوینټ فلاپي ډیسکیټ واخلئ نو زموږ سره په دې باندې 1.4 MB ډیټا موږ څه کولی شو سټور کولی شو بل څلورم زموږ سره دی سی ډي اینډ ډي وي ډي نو سی ډي ته موږ وایو کمپیکټ ډیسک ټیک ده سی ډي تاسو بل دی دا زموږ سره پورټیبل ده مطلب د یو ځای نه بل ځای ته څه کولی شو موږ کولی شو سټوریج میډیم دی په دې باندې موږ مطلب ډیټا ریکارډ کولی شو سټور کولی شو یا به موږ ډیټا واپس کولی پلی بیک کولی شو مطلب واپس یې څه کولی شو پلی کولی شو د څه په صورت کې د آډیو ویډیو په صورت کې خو دا ډیټا په دې کې په ډیجیټل فارم کې صحیح دا سیو کیږي بل زموږ سره ډي وي ډي نو دې ته موږ وایو ډیجیټل ورسټایل ډیسک یا ورته ډیجیټل ویډیو ډیسک ورته هم وایو دا زموږ سره اپټیکل ډیسک دی ټیک ده او د دې کیپیسټي زموږ سره د ډي وي ډي څومره 4.7 GB یعنې تقریبا دا د سی ډي 6 ټایم ډیټا څه کوي سټور کوي هغې نه 6 ټایم ګریټر ډیټا څه کوي سټور کوي په سی ډیز او ډي وي ډي چې کوم دی نو په دې باندې تاسو میوزیک او ډیټا سافټویر چې کوم دی څه کولی شئ دا تاسو سټور کولی شئ دا زموږ سره اوس یو سټینډرډ میډیم دی د دې په مدد سره موږ انفارمیشن څه کولی شو ډسټریبیوټ کولی شو یو فرق ستاسو یو کمپیوټر دی او په دې کې سره سی ډي آر دی ټیک ده نو ډرایو په دې کې لګېدلی دی نو تاسو خپل اون سی ډي څه کولی شئ بیا جوړولی شئ دا زموږ سره مطلب یو ډیوایس دی په کمپیوټر کې لګېدلی سی ډي ریډ ورته ډرایو ورته موږ وایو دا سی ډي څه کوي ریډ کوي نو تاسو د دې په مدد سره خپله ویډیو یا سی ډي څه کولی شئ جوړولی شئ اخر موږ سره فلیش ډرایو یا ورته موږ USB وایو یونیورسل سیریل بس دا زموږ سره ډېر زیات سمالي الټرا پورټیبل دی ټیک ده او سټوریج ډیوایس دی د دې مووینګ پارټ نشته لکه څنګه چې سی ډي روټیشن کوي په سی ډي ډرایو کې دا تاسو د کمپیوټر سره ډایرکټ هم کنیکټ کولی شئ د هغې کې په هر کمپیوټر کې یا په لیپټاپ کې د دې خپل پورټ سي ټیک ده او یا دا تاسو د یو کیبل په مدد سره د کمپیوټر سره څه کولی شئ کنیکټ کولی شئ